هاشم امون ژغوري، لیکوال اپیس داس ګپتا، رکمنی دار، انځورګر راجیف ورما، ژباړه درخت دانش کتابتون، ژباړونکی نجیب شایده، ویونکی ملیحه حسینی. د هاشم امونه خوښیږي. د دې کال ګرمۍ موسم کې امونه په خرابېدو دي. هاشم غواړي چې امونه د خرابېدو څخه وژغوري. د هاشم پلار هغه ته وویل چې که چیرې د امونه څخه اوبه لرې کړل شي نو هغه به نه خرابېږي. هغه وویل میکروبونه پرته له اوبو ژوند نشي کولی. هاشم له خپل پلار څخه پوښتنه وکړه د امونو څخه اوبه څنګه لرې کړو. پلار یې وویل د امونو سره مالګه ګډه کړه. له هغې نه وروسته هاشم او د هغه پلار امونه بهر لمر ته کېښودل چې وچ شي. هغوی امونه په یو بوتل کې واچول او ورسره یې لږ غوړي هم ګډ کړل. غوړي د هوا څخه امونو ته د میکروبونو د لیږد مخه نیسي. هاشم خپل پلار ته وویل پلار جانه موږ د امونو اچار جوړ کړو. موږ څنګه کولی شو چې د خپلې خوښې میوې او ترکاری وساتو؟ کچالو میده کړئ، بیا جوش ورکړئ، بیا یې وچ کړئ. د کچالو چپس په غوړو کې ښه پاخه شي او بیا وخوړل شي. هر ډول میوه واخلئ، بوره ورسره ګډه کړئ، لیمو ورسره هم ګډ کړئ، پاخه یې کړئ. مربا جوړه شوه. کچالو میده کړئ، بیا جوش ورکړئ، په آخر کې یې وچ کړئ. د کچالو چپس به ورڅخه جوړ شي، په غوړو کې سره شي او وخوړل شي. رومي بانجان واخلئ، مالګه ورسره ګډه کړئ، لمر ته یې وچ کړئ، غوړي ورسره ګډ کړئ. وچ بانجان رومي. لیمو واخلئ، مالګه ورسره ګډه کړئ، لیمو چې بیا نه خرابیږي.